د ایران، چین او روسیې د بهرنیو چارو وزیران او د پاکستان د دفاع وزیر د ملګرو ملتونو د نهه ویمې سرمشریزې په څنډو کې د افغانستان په اړه په نیویارک کې څلور اړخیزه ناسته کړې. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت وایي څلورو واړو هیوادونو ټینګار کړی چې له اسلامي امارات سره د خبرو او اړیکو له جوړولو پرته بله لار نشته. د دې سربیره د پاکستان لومړي وزیر د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې له اسلامي امارات غوښتي چې په هیواد کې ټول شموله حکومت رامنځته کړي او بشري حقونو درناوی وکړي. که څه هم دغو څلورو هیوادونو لا تروسه اسلامي امارات په رسمیت نه دی پیژندلی، خو په تیرو درې کلونو کې مستقیم او غیر مستقیم اړیکې پاللې دي. بازداره چې دا ګاونډیان د افغانستان لپاره څومره صادق پاتې شوي او څنګه به صادق پاتې شي. سلام، ستړي مشی، وخت مو په خیر. زه حمیدالله لرزو یم. په بحث کې راسره د روسیې د علومو اکاډمۍ د ختیځې مطالعاتو د انسټیټیوټ علمي غړی ډاکټر صاحب سمیع الله پویا، او په سټوډیو کې راسره دلته د سیاسي چارو شنونکي قاضي صاحب محمد حسن حقیار صاحب راسره میلمانه دي. میلمانو، ډیر ښه راغلاست، په خیر راغلی. بس ته حقیار صاحب، بس غواړم له تاسو راپیل کړم. ایران، پاکستان، چین او روسیه په دې باور دي چې باید له اسلامي امارات سره خبرې پیل کړي، او د خبرو پرته کومه بله لار وایي نشته. تاسو دوی څنګه باید، ستاسو له نظره څنګه باید دوی خبرو لار پیدا کړي او دغه مسیر رامنځته کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هیوادونه ډیر د افغانستان سره په تماس کې دي. درې خو د افغانستان ګاونډیان دي. دوی د افغانستان د ظروفو نه، د افغانستان د شرایطو نه، د افغانستان د عیني او ذهني واقعیتونو نه خبر دي. دوی ویني چې په افغانستان کې واقعیتونه څه شی دي، د خپلو تجاربو عیني او ذهني برداشت او د سیمینا او د افغانستان د خوتنه د دوی د معلومات په اساس د وړاندیز کړی دی. وړاندیز په باور منطقي او د واقعیتونو په بنا ونغړ ده، ځکه چې اوس دا واقعیت د کڅوګو غوړ کوونه غوړي، که څوک خوښ وي او که څوک خفه وي. دا واقعیت ده چې په افغانستان کې امارت حاکم ده، د افغانستان جغرافیه د امارت سره ده، او اوسنی حکومت چې څومره قوي ده، داسې فکر وکړه چې په نیمه پیړۍ کې داسې قوي مرکزي حاکم او په تمامه معنا رښتونی حکومت نه دی جوړ شوی. داسې حکومت چې د افغانستان په غونډو جغرافیه دی حاکم وي، خبره وي، زعیم دی په غونډو افغانستان باندې د هر استثنا پرته حاکم وي، اتحاد دی ورنه کیږي، خبره دی ورنه کیږي، او د افغانستان ټول حدود او ثغور دی د په وا کې وي، د افغانستان امنیتي ځواکونه د افغانستان اداره کوي وشي، امنیت دی وي، د اقتصاد په ډګر کې د پخپلو پښو باندې حاکمیت وي، او تر دغه پنځو کلونو مخکې پورې هم په افغانستان کې د افغانستان بودیجه په تمامه معنا د پردیو کومکونو په اساس وه. یعنې د افغانستان انکشافي او عادي بودیجه دواړه د پردیو دخانه ورکوونکې ده. اوس په دې کم وخت کې امارت وتوانېده چې په د هر اړخه افغانستان په پښو باندې ودروي. نو دغه هیوادونه که ایران ده، که پاکستان ده، که چین ده، که روسیه ده، دوی پوهیږي چې په افغانستان کې امارت حاکم ده، واک د امارت سره، خبره د امارت ده، د افغانستان په اړه تصمیم امارت نیسي، د افغانستان جغرافیه د امارت سره، د هر خبر چې کیږي د افغانانو په استازیتوب امارت سره بیده شي. نو د همدې حقیقتونو په نظر کې نیولو سره دوی نړۍ ته پیشنهاد کړی ده چې د امارت سره، د افغانستان د اوسني حاکمیت سره تفاهم ضرور ده. که څوک غواړي که ونه غواړي، دغه امارت په افغانستان کې واقعیت ده، او دې واقعیت سره باید خبرې مشتفهم وشي. ولې حقیار صاحب، په تیرو درې کلونو کې تاجکستان او پاکستان، ایران، دوی دا تور پورې کوي چې له افغان خاورې دوی ته ګواښ ده. نن څنګه دا پریکړه کوي چې باید خبرو لار غوره کړو؟ پاکستان دریځ او مسیر خو لا هم معلوم ده، او دا نن هم دوی تور پورې کوي چې له افغان خاورې دوی ته ګواښ ده. بیا دغه مجالسو کې دا ډول څرګندونې ترسره کوي. دا موضوع د دوه اړخو نه ارزیابي کوو. لومړی خو دا چې دا سمه ده چې دغه څه موده وړاندې به هم تاجکستان
دا خبره کوي چې ګویا د افغانستان نمون ته تهدید ده، خو دغه څو میاشتې به تاسې داسې د تاجکو مقاماتو نه داسې کومه خبره نه وي اورېدلی. او ایرانیان خو ډېر خوښ دي، ایرانیان خو په ډېرې خوښۍ سره په کراتو کراتو دا خبره کړې ده، ایرانیانو په کراتو دا خبره کړې ده چې موږ د خپل ختیځ سرحد نه مطمئن یو. دغه داسې مطمئن داسې اطمینان چې تقریبا په دې نږدې نیمه پیړۍ کې ایران داسې مطمئن نه و چې څنګه چې اوس مطمئن ده، ځکه چې امارت په واقعي معنا نه غواړي چې د چا دښمنان وساتي، نه غواړي چې د افغانستان د خاورې نه چا ته تهدید جوړ شي. د ډاکټر صاحب نظر راخلو د پمدې موضوع هم بحث کوو. ډاکټر صاحب، تاته هم ډېر ښه راغلاست، وایم په خیر راغلې. راځئ تاسو راته ووایه، څلور اړخیزه ناسته د افغانستان لپاره ویلې دي چې باید دا هېوادونه له افغانستان سره یو د خبرو لار غوره کړي، نور څه بدلې لارې نه دي راپاتې. ستاسو له نظره د دوی پرېکړه او دغه خبرې څه ډول دي؟ با عرض سلام به شما و جناب محترم اقیار صاحب، بینندگان برنامه شما، البته شما میفهمین که نه تنها نشست چهار جانبه بلکه در تمام فرمات های منطقوی افغانستان همیشه در میراق نظر کشورها قرار داشته و هدف تمام کشورهای منطقه ایجاد یک فضای امن و مساعد برای مناسبات بین کشورها و افغانستان است. این ضرورت های کشورها است، این ضرورت های افغانستان است. با در نظر داشت چنین ضرورت ها تعاملات باید صورت بگیره و چنین تعاملات آستاستا شکل میگیره. این که امروز ما شما مشاهده میکنیم تفاوت های بین سیاست های کشورهای غرب و کشورهای منطقه در قبال افغانستان وجود داره. کشورهای منطقه ارزش های را میبینند که او مطابق با ارزش های و تماما امو خواسته های کشورهای منطقه است. یعنی ای که امنیت از جزء اتمی است که امروز تا اندازه زیاد در افغانستان تامین است، یکی. و تا جای زیاد ما امروز موفقیت های بزرگی داریم در مبارزه با مواد مخدر که بسیار تعیین کننده است و بسیار نگران کننده بوده برای کشورهای منطقه. در این قسمت هم دستاوردهای زیاد وجود داره. یگانه مسئله عزیز که چی نوع تعامل به شکل رسمی بتانه شکل بگیره بین کشورهای منطقه و افغانستان. این نیاز است که یک سلسله کارهایی که باید در داخل کشور انجام داده شود باید صورت بگیره، که البته ممکن سر از این ما و شما بحث بکنیم. در مجموع کشورهای منطقه رای تعامل با افغانستان دارند و این یک فرصت بسیار خوب و مناسب است برای از اینکه ما بتانیم این مناسبات رونق بتیم و این مناسبات به نفع افغانستان و تمام کشورهای منطقه. دکتر صاحب، لده وړاندې پاکستان، چین و روسیه نور هیوادونه یاد کړو، گاونډیان به یاد کړو، دوی به چې کله د افغانستان لپاره ناستو ته تلل تقریبا په تیرو دوه او درې کلونو کې د دوی خبره به دا وه چې لابان خاورې دوی ته ګواښ ده او باید ګواښ ترسره نه شي، دوی سره باید ناستې وشي، خبرې وشي او داسې یو تفاهم ته ورسیږي چې دوی ته ګواښ پیښ نه شي. نن که دا خبره کېږي څومره شونې ده تر څو له هېوادونو سره د اسلامي امارات اړیکې ورغېږي؟ ببینین، تحلیل هایی که امروز متعز افغانستان متوجه کشورهای منطقه است، این مانای از این نمیده که این تهدید از طرف حاکمیت افغانستان به اونها هست، بلکه جغرافی های افغانستان هنوز امن به حساب نیست، به این معنی که کشورهای فرا منطقه، کشورهایی که سیاست های تشنج در قبال کشورهای منطقه مخصوصا ایران، پاکستان، چین، روسیه داره، اینا میخواین که تشنج باید در این منطقه حفظ شود. به او خاطر اونا در صدد ازی هستن که بعض از گروه های متشنج، گروه های تروریستی در این کشور لانه بتن، که از قبیل داعش است و کشور و سازمان های منطقوی که تروریستی که در مربوط به ازبکستان و تاجکستان است. اینا فعلا نسبتا در مناطق شمالی افغانستان حضورشان دیده میشه و دستگاه های کشفی کشورها فعال است، میبینن. جانب افغانستان همیشه تا جایی که من شاهد هستم همیشه اشاره کرده که ما خواهان از این هستیم که با
تماما مشخصات که در رابطه با این گروه ها وجود داره در اختیار کشورهای منطقه قرار بدیم، در تعامل با اونا قرار بگیریم و راه حل منازعات جستجو بکنیم. این آمادگی جانب افغانستان یک خوشبینی زیاد است برای کشورهای منطقه که واقعا افغانستان دیگه نمیخواد یک جغرافیای متشنج برای کشورها. پویا صاحب ډیر زیات مننه. کورته ودان حقیقت صاحب کتا صورت وای چې د ایران وروستۍ دریز د افغانستان لپاره او په ټوله کې لوان کډوالو سره د دوی چلند او پرله پسې دعاګانې کوي ګورو مسیر اړخې دا ډول چې زیاتره برخو کې تعامل برخې ته دوی راتانګلی دي، خو بل ورته د افغان کډوالو موضوع دوی راخلی. ستاسو نظره ایران د څه پلټه ده؟ اسرائیل مې دخانه په ایران برید کېږي، خو ایران سکوت تروس پورې مرموز او مرګونه سکوت غوره کړی دی. تر څنګ یې په لبنان کې د ایران د حمایت د برخمن حزبونه باندې اسرائیلو قیمت راښکته کړی دی. په لبنان کې د ایران سفارت وویشتل شو. په تهران کې د دوی مېلمه اسماعیل هنیه چې یو مهم شخصیت و د اسلامې نړۍ دپاره هغه ترور کېږي، دوی په سکوت کوي. همدا پرون په لبنان کې د حزبالله ډېر مهم سنګرونه د اسرائیلو د خوانه تر برید لاندې راغلي دي، چې تر اوسه پورې د حزبالله د مشر حسن نصرالله د مرګ او ژوند خبر هم نشته. دا غون په ایران بریدونه دي، دا ټول د ایران نیابتي ګروپونه وو چې د یاد اسرائیلو سره جنګ دی، د ایران د ګټو دپاره کار کوو. نو ایران چې د اسرائیلو سره ناس او ګریوان ده او ډېر په سخت وضعیت کې ده، د امریکا سره ناس ګریوان ده، بیا هم زه تعجب کوم که چېرې د ایران د بهرنیو چارو وزیر دا خبره کړې وي چې دوی په زوره ځانته دښمنان ډېروي، په زوره ځانته اندېښنې پیدا کوي، په زوره ځانته هغه کسان چې د دوی حامیان دي، د دوی دوستان دي، هغه دښمنان کوي. دا په دې معنا ده چې دوی د امارت یا د افغانستان د اوسني لاسرړنو نه، د قربانیو نه، د زحمتونو نه یا ناخبره دي، یا ناشکر دي، یا سترګې پټوي. نو که د امارت همکاري نه وي، تاسو به ورکړئ چې ایران به د ډېرو سختو اصولو سره مخ شي. بیا هم زه چې څومره د ایران موقف نه خبر یم، زما ذهن دا خبره نه مني. او که مسوی تفاهم د رسنیو سره پیدا شوی وي، کېدای شي ایران وضاحت ورکړي. ښه، ډېره زیاته مننه. بیا به راوګرځو، دمې وروسته بحث ته به دوام ورکوو. درنو لیدونکو، لنډه دمه لرو، بحث دوام لري. بیا هم خرغلاس ستړي مشه باز دوام لري. ډاکټر صاحب، دې برخ ته براشو چې د ګاونډیانو صداقت د افغانستان لپاره څه ډول ده؟ دا ګاونډیان د افغانستان لپاره څومره صادق پاتې شوي او څنګه صادق پاتې کېدلی شي؟ ببینین، در مجموع مناسبات کشورهای منطقه و کشورهای همسایه مستقیما متناسب است با سیاستی که خود حاکمیت موجود در افغانستان پیش میگیره. ما اگر یک استراتژی مشخص در رابطه با سیاست خارجی خود ارائه بکنیم و در اونجا مشخص باشه مناسبات ما با کشورهای منطقه و کشورهای همسایه مخصوصا، ما پرابلم های خود میتونیم زودتر حل بکنیم. باید داشته باشیم در زمان حاکمیت آقای رئیسی مناسبات بین افغانستان و ایران بسیار خوب رشد میکرد. باید داریم که حتی جانب ایران تایید مخصوص بر روان کرد و از ملا برادر خواهش دعوت کرد و اونا رفتن به ایران و مناسبات بسیار تنگاتنگ بین افغانستان و ایران ایجاد شده بود و حالا هم ادامه داره. در حدود تقریبا 7 میلیون مهاجر افغان در ایران زندگی میکنن. سرمایه گذاری های میلیون ها دلاری در ایران از طرف تجاران ما، سرمایه گذاران ما در ایران هست. مناسبات فوق العاده من فکر میکنم خوب است و میتونه که بیشتر و خوبتر شه. ایران امروز ضرورت های زیاده داره برای از اینکه تامین کنه مناسبات خود با افغانستان. حقیار صاحب درست اشاره کردن، مناسب ایران در یک زده بند بسیار بسیار قوی قرار داره با اسرائیل و کشورهای فرامنطقه و اینا ضرورت دارن که هرچی تعامل بین ایران، افغانستان و کشورهای منطقه
شکل بگیره به نفع ایرانی ها است و از این فرصت ما باید استفاده بکنیم و سیاست استراتژی سیاست خارجی خود قسم رقم بزنیم که برای کشورهای منطقه هیچ اشکال وجود نداشته باشه که با ما تامین روابط بکنه. دکتر صاحب کچرتا داس یو تعامل تر مخته کې ګول د بهرنی چارو وزارت داس یو تعامل رامنځته کې له هیوادونو سره چې په مغه اساس سړی کې ورغی تاسو له نظر د اسلامي امارات مشر هم په خطرې پیغام کې ویلی ول نړۍ سره د شرط په چوکاټ کې وای اړیکې غواړو ګاونډیان سره زمونږ استادو اړیکې باید څه ډول د کوم تعامل په اساس وکړي چې ګاونډیان تور پر کوي یا د لدې خاورې ویره لري په اساس په لاوی هم تاګ راته کوي خو قانې کېدل نشته څه اړین دي څه باید وشي تر څو هغه تعامل هغه مسیر غوره شي او بل اخر دوی باید قانع شي په دغه برخه کې ما فکر میکنم که در قدم اول پروژه های منطقوی که امروز سال خاص از بحث کردیم باید شکل بگیره. پروژه های منطقوی اگر اقتصاد بین کشورها رونق پیدا بکنه، راه های خط آهن و راه های ترانزیتی ایجاد شود و افغانستان یک پل جور شود بین ایران و چین، ایران و پاکستان و همچنان ایران و کشورهای منطقه با هم گره بخورند، اگر مناسبات اقتصادی رونق پیدا بکنه ما میتونیم که مناسبات سیاسی را حل بکنیم. مناسبات ما البته تنها مربوط به کشورهای منطقه نیست، بر ما هم ایجاد میکنه تا شرایط مناسب برای کشورهای منطقه ایجاد بکنیم. امنیت امروز در افغانستان تامین است، یکی از شرایط بسیار عمده است که بخاطر رونق مناسبات اقتصادی باید وجود داشته باشه. ما امروز قوانین ایجاد بکنیم، به اساس قوانین ما بتانیم عمل بکنیم. مناسبات ما درست است که به اساس قوانین شریعت است، اما باید باشه، اما باید ما قوانین مدنی رو داشته باشه، قوانین تجارت، قوانین مثلا سرمایه گذاری خارجی. یعنی دغه قوانین زمون پلاس کنه نشته دکتر صاحب؟ بله دغه قوانین نن زمون پلاس کنه نشته که څنګه؟ بله ما من نمیفهم که حاکمیت موجود از کدام قوانین استفاده میکنه، به خاطر که تا جایی که شما میفهمید و ما میفهمیم تمام قوانین بر اساس قانون اساسی یک کشور تدوین میشه و ما هنوز تا بال نه قانون اساسی داریم و نه یک ارگان داریم که قوانین ایجاد بکنه و تصویب بکنه. این البته زمانگیر شده، امید است که هر چیز زودتر اجراات صورت بگیره. این به معنای از این انتقاد به حاکمیت نیست که ما متوجهشان باشه، ما میگیم که یک از ضرورت ها است به اساس از این که ما میتونیم صرف به اساس قوانین با کشورها سرمایه گذاری را ایجاد بکنیم. کشورها میبینیم که امروز کشورها بسیار زی علاقه هستند. به خاطر چی زی علاقه هستند؟ دیر زیاد منم هم منافعشان هست در اینجا و هم شرایط مساعده برای خانده کرده بلن شرایط ما باید میتونیم بیشتر مساعد بسازیم برشان بیار اگر زو انشالله. خیر صاحب یو داسې قانون له مخې باید د هیوادونو سره موږ اړیکې ورغوو چې هماغه د شریعت څخه جوړ شوی قانون اوسیږي، د شریعت په چوکاټ کې اوسیږي. خو په تیرو درې کلونو کې پلاوې راغله، لاړل، تګ راتګ وشولو، ستونزې شریکې شولې، ولې تر ډیره بریده هغه ستونزې حل شوې نه دي، هر څه مقطعي پاتې شول، پر خپل ځای پاتې شول. دا قانون باید څنګه وي؟ څه باید رامنځته شي؟ دغه ستونزه به حل کړي که څنګه؟ ډاکټر صاحب یوازې اساسي قانون ته اشاره وکړله، ستاسو له نظره د قانون باید څنګه وي؟ هر هیواد خپله بهرنۍ پالیسي د مربوطه هیواد ګډ ته په پام سره جوړوي. افغانستان او افغانانو هم همیشه کوشش کړی دی چې د افغانستان بهرنۍ پالیسي د هیوادونو سره او د سازمانونو سره د متقابل احترام په فضا کې او د افغانانو د دین، د افغانانو د فرهنګ او د افغانانو د ګټو په پام کې نیول سره جوړ شي. د افغانستان اوسنی حاکمیت هم همیش دا کوشش کړی ده کوي چې د نړۍ سره اړیکې باید د متقابل احترام په فضا کې وي، د افغانانو ګټې پکې خوندي وي. افغانستان د تیر په څیر بې خاوند او بې وارثه هیواد نه ده چې هر څوک د هر ځای راشي
څوک دې پښتنه نه وي، نه دې څوک د افغانستان نه وي، ویزه ولري، نه دې د چا نه پښتنه وشي چې په کومه دروازه را ننوتې، ویزه د چېرته ده، د څومره وخت لپاره ننوتې، څه کوي، د راتګ هدف د تشه د څه وخت ځي. دا نه و، اوس د افغانستان ویزه د حتی د ګاونډیانو دپاره ډېر مهمه شوې ده. د افغانستان د ویزې دپاره دوی ډېر کوښښونه کوي او د ډېر هڅو نه وروسته د افغانستان ویزه صادرېږي. نو د نړۍ سره د هیوادونو د اړیکو محور او معیار د خپله ده د هیواد ګټې او د هیواد منافع دي. اوس هم امارات د اکثر هیوادونو سره په اړیکه کې ده. تقریبا د نړۍ څلوېښت هیوادونه په افغانستان کې د هغوی سفارتونه دي. له دوو هیوادونو سره موږ اړیکې لرو، سفارتونه هم خلاص دي، خو د رسمیت پیژندلو موضوع ځنډیدلی او په دې برخه کې دوی ځنډ کړی ده. څه ته په تمه دي؟ تر کله په تمه کیږي چې اړیکې هم رغوي او بالاخره په رسمیت هم نه پیژني؟ رسمیت د یو هیواد لپاره اړین ده، ډیر اړین ده. د رسمیت د یو هیواد اعتبار ټاکي، حیثیت ورکوي، شخصیت ورکوي، ورته په نړیوالو قضایاوو کې د خبرو حق ورکوي، ورته مطرح کوي د نړۍ دغه چې اوس ټوله نړۍ یو کڼی ده، د دې کڼۍ د یو برخه په توګه باندې د خبرو حق ورکوي، د ځانه د دفاع حق ورکوي، د کورنۍ د یو غړي په توګه باندې د ځانه د هیواد په قضایاوو کې د یو مناسب در خوند کیږي. ورسره د نړۍ سره اقتصادي اړیکې، سیاسي اړیکې، فرهنګي اړیکې جوړیږي او دا چې نوې خطبې ستونزې به ډېرې وي. اوس هم د امارت لپاره رسمیت مهم ده، خو د هغه هیوادونو چې د افغانستان سره پخوا راشه درشه ډېره وه، افغانستان ورته ډېر اړ و او دوی افغانستان ته اړ و. د افغانستان سره سیاسي، اقتصادي، تجارتي، فرهنګي، نورې ګټې وي. د دې هیوادو سره د افغانستان اړیکې اوس هم ښې دي. د افغانستان ګاونډیانو سره، حتی د تاجکستان نه پرته چې سفیران یې سره تبادله کړي نه دي، په قوي ګومه په نږدې ورځو کې به د تاجکستان سره هم د سفارت ستونزه هواره شي. تاجکستان به په افغانستان کې او افغانستان به په تاجکستان کې سیاسي استازي ومري. نور د پنځو ګاونډیانو سره د افغانستان اړیکې ښې دي، تګ راتګ سره شته. نه یوازې د ګاونډیانو سره، حتی د څلوېښتو هیوادونو سره چې په دې کې اروپایي هیوادونه راځي، عربي پکې راځي، د منځنۍ آسیا هیوادونه، د منځنۍ ختیځ هیوادونه، دوی سره د امارت اړیکې دي. د سفیران په افغانستان کې، د افغانستان سفیران په دې ځای کې دي. هغه کارونه هم ترسره کېږي. یوازې زړه نه ښه کوي چې رسمیت باندې پېژني. هغه کارونه چې د رسمیت تقاضا ده هم ترسره کېږي. اوس هم هېڅ داسې کوم کار نشته د دې هیوادو سره چې هغه د رسمیت د هغې په وړاندې معنی شوی وي. اوس هم اړیکې ښې روانې دي، خو زما وړاندیز دا ده چې دا اړیکې باید نور پراخه شي، د نورو هیوادونو سره هم پراخه شي. خیر، بعض داده چې دوی ولې نه غواړي د رسمیت پېژندلو ستونزه به چېرته وي؟ آیا صلاحیت نه لري؟ خبره دا ده یا نه غواړي دوی؟ دوی د افغانستان سره اړیکې غواړي، د افغانستان سره اړیکې جوړې کړي دي. افغانستان سره راشه درشه شته، افغانستان سره سفارتي اړیکې، تجارتي اړیکې، کنسولي اړیکې، د سوداګرۍ راکړه ورکړه د فهمه ده. سفیران د موږ په هغې هیوادو کې، د هغې زموږ په هیوادو کې شته. یوازې دا چې رسمن یا په رسمي توګه د رسمیت اعلان نه کوي، دا موضوع دا نو ډېر پراخه بعد مري. دا د نړۍ تصمیم ده دستي چې امارت په رسمیت ونه پېژندل شي. د امریکا او د کاناډا او د برتانیې او دغسې مهم هیوادونه د ملګرو ملتونو په سازمان باندې فشار راوړی ده چې امارت دستي په رسمیت نه پېژندل کېږي. او دا هیوادونه هم د ملګرو ملتونو د سازمان غړي دي. په یوازې توګه ورته دا جرأت سخت ده. هر څو د افغانانو ودنه دي چې جرأت ومري، میړانه ومري،
باوریم چې دا ستونزه به هم په کم وخت کې هواره شي. ډېره زیاته مننه، بیا راګرځم انشاءالله. ډاکټر صاحب، بازداره ځي چې په یوازې توګه به هیوادونه دا جرأت ونه شي کړلی، خو اوس خو څلور هیوادونه هم د افغانستان لپاره خبرو ته زړه ښه کوي، یو شمېر نور هیوادونه هم د غواړي چې له اسلامي امارات سره د خبرو لار غوره کړي، او دا څه که نن پایلوي فکر کوئ چې د رسمیت پېژندلو موضوع به هم هوارېږي او د اړیکو د رغولو مسیر به همداسې غځېږي او پر مخ بځي؟ ببینید، در رابطه با رسمیت شناختن حاکمیت موجود ما بارها بارها بحث‌ها داشتیم و ما همیشه تاکید کردیم که بر رسمیت شناختن یک حاکمیت از داخل کشور شروع میشه. ما باید یک حاکمیت براده به اراده ملت تشکیل بدیم. ما ضرورت داریم به قانون اساسی، ما ضرورت داریم به قوای مقننه، ما ضرورت داریم به تمام ساختار دولتی که باید ایجاد شود. این خودش را هموار می‌سازد به خاطر رسمیت شناختن ما از طرف کشورهای منطقه و جهان. من فکر می‌کنم که حال مسئله هنوز وقت است، تا وقتی که این کارها را ما انجام ندهیم هنوز وقت است رسمیت شناختن کشورهای منطقه و جهان بحث کنیم. در بلژیک پر دکتر صاحب کم کارون دی باید سر ته ورسو تر څو دا چاره آسان شي. من باید که حاکمیت باید به اراده ملت تشکیل شود، یعنی به این معنی که نمایندگان ملت باید حق قرار داشته باشند برای تعیین سرنوشت خود و از تصمیم گیری های حاکمیت باید ملت باشه گذاشته نشوند. این حتمی است، قانون اساسی حتمی است. ما تماما یک شورای مقننه که در اونجا باید قانون تصویب شد و پاس شد، این حتمی است. صلاحیت های قوای مقننه اجرایه و همچنان قوای جزایه باید مشخص شود. تماما بر اساس قانون اساسی شکل میگیره. این کارهایی است که من فکر میکنم که حاکمیت خوب میفهمند، از من بهتر میفهمند، قامات حاکمیت موجود بهتر میفهمند. ما فعلا حالا داریم یک خود ما داریم یک حاکمیت سرپرست و اینا خودشون اقرار میکنند که سرپرست است. ما ضرورت داریم به یک حاکمیت مشروع دائمی، یعنی که زمان مشخص داشته باشه، دائمی نه، یعنی زمان مشخص داشته باشه. سرپرستی نمیتونه به لایتنایی باشه. ما این چنین کارهایی است که ما باید در داخل کشور خود انجام بدیم و کشورهای منطقه و تا جایی که من میفهمم بسیار علایق دارن که در یک مناسبات مشروع با حاکمیت افغانستان قرار بگیرن. این خواست کشورهای منطقه است، آرزوی کشورهای منطقه است و این آرزوی کشورهای منطقه هیچ نوبت تفاوت نداره با آرزوی خود ملت افغانستان. ما کشورهای منطقه بعض ارزش‌هایی که کشورهای غرب داره سرش تاکید میکنن، اونا را این چیز قرار نمیده، مورد بس قرار نمیده و این یک پرابلم داخلی افغانستان اینا چیز میکنن، عنوان میکنن. طبعا تمام پرابلم های ما باید در داخل کشور ما حل شود. ما فضا را ایجاد کردیم، فضا ایجاد شده، تمام امکانات وجود داره، تمام ظرفیت ها وجود داره که ما بریم به طرف ساختار یک نظام مشروع. این هر چیز زودتر عملی بشود به مو اندازه تعاملات ما با کشورهای منطقه مشروع تر میشه. در رضایت من دکتر صاحب. درانو لیدونکو، لنډه د ملرو باس دوام لري. بیا هم خرغلاس ستړي مشي حقیر صاحب، تاسو وړاندې یادونه وکړله چې د رسمیت پېژندلو لپاره ټول شرایط پوره شوي دي، اسلامي امارت کار ورته کړی ده، اړیکو رغولو لپاره ډېر څه کړي دي. ولې ډاکټر صاحب وایي چې ځینې موارد شته چې لا هم باید کور ته ننه هماغه ستونزې حل شي او دا مسیر هوار شي، ستاسو له نظره کوم موارد باید لومړی په هیواد کې په کور ته ننه د هماغو د ستونزو د حل په لټون شو مونږ وروسته بیا نړۍ خپله زړه ښه کې ورته راودرومې؟ هیڅ جریان په تمام معنا د ځان پوره نه وي. نیمګړتیاوې په د انسان طبیعي عادت ده. انسان په تمام معنا هیڅ وخت بشپړ نه ده. د انبیاو نه پرته هیڅ څوک کامل نه ده. نو ستونزې شته، اوس هم وي، په تېر کې هم وي، او
ستونزې په تفاهم په مذاکره باندې هواریږي، ستونزې په خبرو اترو باندې هواریږي. دا د بس په شروع کې چې ته خبره وکړه چې د ایران او پاکستان او چین او روسیې د نړۍ نه غوښتي دي چې د امارات سره ستونزې باید په تفاهم په خبرو باندې هوارې شي. دا لږ وړاندیز ده، دا یو ښه آغاز ده. دې غږ ته باید انغباک وویل شي. دې کې هېڅ شک نشته چې د امارات په اړخ کې یا په افغانستان کې به هم ستونزې وي، خو دا ستونزې په خبرو باندې اورېږي. هېڅ ستونزه داسې نشته چې هغه د هغې د اورې دپاره د صداقت وي، ژمنتیا دې وي، تعهد دې وي او اراده دې وي او غوړ اړخونه د هغې ستونزه هوارې وغوړي او هغه دې هوارې نه شي. د نړۍ هم باید د افغانستان ظروف او شرایط در کړي، د افغانستان فرهنګ او د افغانانو دین او د افغانستان دغه ذهنیت دوی باید در کړي. دوی باید هغه غوښتنې چې مثلا د کاناډا نه کېږي، د برتانیا نه کېږي او د بنګ اروپای هېواد نه کېږي، هغه غوښتنې به د افغانانو نه ونه کړي. د افغانانو مینټینټي دا باید په پام کې ونیول شي، د دوی دین په پام کې ونیول شي. او داسې هم نه ده چې دنیا به د افغانستان د امارت هره غوښتنه مني. نه، څه ګامونه دې اړخ ته هم پکار دي. افغان اړخ هم باید ځینې ګامونه پورته کړي، خصوصا په هغه مواردو کې چې نړۍ غواړي. او دا ګامونه د افغانانو د دین سره، د افغانانو د فرهنګ سره، د افغانانو د عرف سره په ټکر کې نه وي. داسې موارد باید هوار شي، تفاهم وشي، مذاکره وشي. ډېر په نړۍ کې ډېر مهم مهم ستونزې پیدا شوې دي، ډېرې غټې غټې ستونزې چې د افغانستان د روان بحران د هغوی په نسبت ډېر کوچنی ده، خو په خبرو باندې هوار شوې دي. غټې غټې ستونزې په خبرو باندې هوار شوې دي. اوس هم باید نړۍ د افغانانو غوښتنې ومني، د افغانستان اوسني حاکمیت مشروع غوښتنې باید ومني، او امارت هم باید د نړۍ مشروع غوښتنې هغه غوښتنې چې د افغانانو د دین سره، د افغانانو د آیین سره، د دوی د عرف سره، د دوی د فرهنګ سره په ټکر کې نه دي، هغه باید ومني. خصوصا هغه موارد چې هغه د افغانستان په ګټه باندې دي، د افغانستان ګاونډیان دوی هم په دې پوه شي چې امارت د دوی سره اړیکې ښې دي، اراده ورته نیکه ده، ستونزې ورته نه غواړي. دا ثابته کړې ده چې د افغانستان جغرافیه د چا بزد نه کرون کېږي، خو که بیا دوی هم په دې وضعیت راضي نه وي، شکایت کوي، بهتانونه تړي، افتراګانې وایي او په زور د ځان ته د دښمني دروازه پرانیزي او شکران د نعمت کوي، نو بیا خو به د طبیعي خبره ده چې په د افغانستان اړخ چې په دې پوه شو چې زموږ د دې به ده چې تشکر راته ویل شي، نور هم د نفرت سره مخ کېږو، نور هم به موږ ته تانې راکوم کېږي، نور هم به غرونه راکوم کېږي. یو خبره هر څه ډېر بخښنې سره، د پاکستان لومړي وزیر تازه ویلي دي په ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې یادونه کړې، وایي په افغانستان کې باید یو ټول شموله حکومت رامنځته شي، بشري حقونه ورکړل شي. دا غوښتنه یې له اسلامي امارات کړې، وایي دوی باید دغه برخې ته غاړه کېږدي. نړۍ او په ټول همدغه ځینې موارد دي، بشري حقونه دي، د نجونو حق ده، د زده کړو حق ده، ټول شموله حکومت دغه موضوعات یادوي. په لنډ راته ځواب کړی وایي ډاکټر صاحب ته ورګرځو. هغه متنګ ده چې کنه په تون حق یورید به هم به تون د پاکستان صدر اعظم امر خبره کوي. په افغانستان کې د بشر حقوق زه هم چې باید رعایت شي، ته هم وایي، قرآن هم وایي، پیغمبر هم وایي. دا د قرآن او د پیغمبر امر ده چې د بشر حقوق باید رعایت شي، ناروا ونه شي. او دا د قرآن د شریعت فلسفه ده چې په یو نظام کې باید یو مقام د وړتیا او د همت مخنیوی شي. خو زه پاکستان ته وایم، د پاکستان صدر اعظم ته، که چېرې ستاسو هدف شرارت نه وي، تاسو چې په افغانستان کې د بشر حقوق غواړئ، نو تاسو به د بلوچستان کې د حق څنګه نه ورکوئ؟ تاسو چې په افغانستان کې پر بنسټ حکومت غواړئ، آیا په پاکستان کې ستاسو حکومت پر بنسټ ده؟ که پر بنسټ وایي، که په پاکستان کې د بشر د حقوق احترام کېدی، که په پاکستان کې حق هدا ترکوم کېدی، نو څنګه به غول بلوچستان د مرکزي حکومت په ضد راپاسې؟
رسیده. څنګه به بنګوچستان کې نجونو خسته نجونو مهذب او تعلیم یافته دي پونتون زده کوونکي نجونو د ځان به مونږ تړم د پاکستان په پوج باندې به فدی برید کوو. څنګه به په پښتونخوا کې په سوده د چترانونو 70 تر جنوبي وزیرستان پورې غول پښتانه او ازادي خوښوونکي مسلمانان د پاکستان د حکومت په ضد راپورته کوي. زیاته مننه بیا راګرځم حق هر څه به ډاکټر صاحب کباس چرته کېږي چې په افغانستان کې باید ټول شموله حکومت رامنځته شي، یا ګاونډی یا پاکستان کار یو څوک به یادوو هر مسیر کې یاد کړو، او بشر حقونه باید ورکړل شي. پوهیږو په ټوله چې باید کور دننه دغه ستونزې هوارې شي او سر ته ورسېږي. اقیار صاحب لومړی دې خپلو دوی د کور ستونزې حل کړي، د کور مشکلات دې حل کړي، وروسته دې بیا افغانانو ته د یو ګاونډي په توګه هم یادونه کوي، موږ یې هرکلی کوو. باسته ده چې رښتیا هم دوی دومره صادق دي د افغانستان لپاره چې ټول شموله حکومت دوی غواړي، بشر حقونو خوندیتوب غواړي، رښتیا دوی صادق دي؟ ببینید، من قبلا اشاره کردم که ارزش های کشورهای غربی و فرا منطقه پیشنهاد میکنن برای حاکمیت موجود، این کشورهای منطقه سرش بس زیاد نمیکنن. اگر متوجه شده باشین امروز سر حکومت ما شمول هیچ کشور منطقه ما بس نمیکنن. بله، یواز پاکستان یاد نمیکنه. این یک مسئله داخلی افغانستان میدان، واقعا مسئله داخلی افغانستان هم هست. ببینید، اقیار صاحب در رابطه با پرابلم هایی که در پاکستان داره یا کشورهای دیگه داره، در رابطه با حقوق بشر و مسائل دیگه، کلش مورد تایید است. درست است که اونا دارن پرابلم های خود، ما اونا پرابلم های خود دارن، ما پرابلم های خود داریم. ما امروز بحث میکنیم سر از این که ما میخواهیم یک حاکمیت به اساس قانون جور کنیم. ما آرزو داریم که در افغانستان حقوق بشر مراعات شود، حقوق زنها و حقوق مردها یکسان مراعات شود. این چیزهایی است که ما میخواهیم، جامعه افغانی ما میخواهیم. ما به خاطر چی؟ به خاطر یک نظامی که در اونجا خود ملت سهم داشته باشه در تعیین سرنوشت خود، سر از این بحث میکنیم. بحث ما سر از این است، نه در رابطه با حکومت مشمول که در اونجا چند نفر مثل ازبک باشه و تاجک باشه و هزاره باشه و پشتون باشه و مسائل دیگه. نه، این مطرح نیست. در ملګر ملتونو په دې غونډه کې د پاکستان لومړي وزیر دا یادونه کړې، په همدې خاطر مو یو دوه دقیقې بحث سره واخیستلو چې دوی دا خبره کوي، ټول شموله حکومت خبره یادوي، پاکستان لومړي وزیر، او په دغو مجالسو کې چې تقریبا زیاتو هیوادونو استازي هم پکې ګډون لري، بهرنیو چارو وزیران هم. بگذار که پاکستانی ها ادعای خواهد داشته باشند، اونا پرابلم های فوق العاده زیاده دارن. اونا خودشون امروز در یک جدال بسیار درونی خود مصروف هستند. اونا پرابلم های اقتصادی دارن، پرابلم های سیاسی خواهد دارن. حکومت هم شمول در پاکستان ایجاد نشده، خودشون یک حزب که میگیره موفق میشه او کابینه را تشکیل میده. این چیزها، حرفایی که اونا میزنن بر ما و شما مطرح نیست. ما حرفای خود باید داشته باشیم، ما باید تقاضای خود از حاکمیت داشته باشیم. حاکمیت باید زیاد متوجه تقاضای جامعه خود باشه. جامعه ما این تقاضا رو میکنه که ما باید داشته باشیم یک حاکمیت بر اساس اراده ملت خود. این باید ما تشکیل بدیم. ما مردم ما تقاضا میکنه که باید حقوق بشر در افغانستان مراعات شود. این ما باید مراعات بکنیم. این چیزهاییست که ما خود شما پشت من زیادتر پشت گپایی که همسایه های ما یا کشورهای منطقه و فرامنطقه در رابطه با ملاحظاتی که دارن در رابطه با افغانستان، من حرف ندارم. من حرف ما امی است که ما امروز شرایط بسیار خوب را داریم و خانه طالب آباد که امیتو شرایط آماده ساختن که ما بریم به طرف یک نظام قانونمند، ما بریم به طرف یک امنیت واقعا به تمام معنا، ما بریم به طرف در رابطه با یک اقتصاد به تمام میوه. ما همه شرایط امروز آماده ساختیم، صرف باید کارهایی را که انجام بدیم انجام بدیم. یکی کشورها چی ملاحظات دارن برای ما قابل مطرح نیست و فکر میکنم حل خواهد شد. سلامت سه هخیر سه باس رو طلبو حل لاری سکی دلشی. دکتر سه وایی چی گواندیانو پسی نگرزو، گواندیان چه هر سوایی مونگ تماتره ندی، مهم ندی، لومره رازو دی کورستونزه باید پر خپل حل کرده و دیتا اشاره وکرده. لستاس به نظره څه باید وشي، اولید باید څه ته ورکړل شي تر څو رښتیا هم له هیوادونو سره اړیکې ورغېږي او په کور دننه د ولس لپاره، د خلکو لپاره، د ارزښتونو لپاره کار وشي. د دې پوهیا صاحب سره په تمامه معنا همغږی یم. د خبرې ته ادوم چې موږ باید خپلې ستونزې په کور دننه موږ هوارې کړو، چاته دا موقع او دا بهانه ورنه کړو چې
زمان په کورنۍ چارو کې مداخله وکړي، هغه څه موږ ته عنوان کړي، هغه څه راباندې د سند په توګه ونیسي چې دوی خپله ورته ژمن نه دي، دوی پرې باوري نه دي، خو موږ ته نیغ نیغ کوي. د افغانستان د افغانانو خاوره ده، د افغانستان جغرافیه د افغانانو ده، او په دې د جغرافیې په اړه تمام تصمیم باید افغانان ونیسي. ستونزې که کورنۍ ستونزې دي که بهرنۍ دي، باید افغانان یې هوارې کړي. د په کور دننه اجماع، په کور دننه وحدت، په کور دننه یو ناست، دا د افغانانو اړتیا ده، او دې اړتیا دپاره باید په تمامه معنا رسیدګي وشي. هغه حکومت چې د ولس ملاتړ ورسره نه وي، د رعایت د حمایت نه برخمن نه وي، هغه حکومت نه ده نه بقا کوی شي. د نړۍ سره باید د افهام او تفهیم ژبه پیدا شي، تګ راتګ نور هم ډیر شي. خو د افغانستان ارزښتونه، د افغانستان مادي او معنوي ارزښتونه، دا د افغانانو لپاره مهم دي. نړۍ هم باید موږ سره د افهام او تفهیم ژبه راپیدا کړي. څه ګامونه باید موږ پورته کړو او څه ګامونه باید نړۍ پورته کړي. ډېره زیاته مننه حقیقت صاحب. ډاکټر صاحب، تاسو هم راتوی حلارې څه کېدلی شي تر سوله نړۍ سره هم تعامل لمس وړاندې مو ویل چې باید کور دننه باید ستونزې پای ته ورسیږي. اساسي کارونه باید څه وي تر څو چټکتیا سره زموږ ستاسو دغه ستونزې له مخې پورته شي؟ دا رابطه به مسایل ما بحث کردیم، همیار تکرارش بر ما ضرور نیست. من فکر میکنم که اگر ما مسائلی که بحث کردیم در رابطه با حاکمیت که به اراده ملت تشکیل شوه و در اونجا قانون اساسی وجود داشته باشه، قوانین به اساس قانون اساسی تدوین شوه و صلاحیت های تمام رهبران مشخص شوه، از امیر گرفته تا وزرا و تا پایین، همه کارهاییست که ما در داخل کشور بکنیم. ما آرزوی از این دارم که ما چنین شرایط را که ایجاد کردیم قدم دومی را برداریم که برای قانونمند ساختن نظام خود. ما آرزوی از این دارم که افغانستان شامل تمام سازمانهای منطقوی از قبیل ایرو، آسیا، شانهای، بریکس و دیگر سازمانهای منطقوی که هم سایه های ما در اونجا شکل گرفتن و تشکل دارن، افغانستان هم نماینده خود داشته باشه، حق رای داشته باشه، حق صلاحیت داشته باشه. این آرزوهای ما هست که اگر ما بتانیم پرابلم های داخلی خود حل بکنیم، هیچ سوال به کشورها باقی نمیمانه که در تعامل با یا حاکمیت مشروع افغانستان قرار بگیرن و پرابلم های خود به شکل قانونی حل بکنن. خیر ډاکټر صاحب، تاسو وایئ چې وړاندې مې یادونه وکړه باید اساسي قانون رامنځته شي، ځینې شرایط مو وړاندې کړل چې دا باید د حل شي، پای ته ورسیږي. فکر وکړئ دغو شرط لپاره کار کیږي او سرته رسیږي، نړۍ قانع کیږي، اسلامي امارات سره د تور لیست چارواکي باید کړو، کسان باید هغوی په تور لیست کې دي. فرض کړئ دغه شرایط پوره شول، نړۍ قانع کیدلی شي؟ ببینید، در رابطه به ای که حسب نام از نام اعضای رهبری طالبان و خود گروه طالبان در لیست سیاه بعضی کشورها قرار داره، ای هم ارتباط میگیره به خود وزارت خارجه افغانستان که باید مراجعه شد به این کشورها، باید برای اونا را قانع ساخته باشیم به این که افغانستان امروز رهبران افغانستان نه تنها به تروریسم دست نمیزنن بلکه در مبارزه با تروریسم قرار دارن، دستاوردها هم دارن. باید ما از این لیست ها خلاص شویم، از لیست نه تنها کشورها خلاص شویم بلکه از لیست شورای امنیت ملل متحد باید حذف شویم. نماینده ما باید در ملل متحد باشه و وقتی می باشه که ما اعلان بکنیم امو حاکمیت مشروع خود که در اونجا تماما اتریبوت های یک دولت شکل گرفته باشه. این کارهایی است که ما باید خود ما انجام بدیم. ما توقع نباید داشته باشیم کشورهای دیگر ما را از لیست سیاه خارج کنند، ما را به رسمیت بشناسند، ما را برای ما قانون از قانون جور کنند. چی این کل مربوط به ما است، ما باید این کار را بکنیم. اگر ما عمل بکنیم، اونا میگن تو حرکت کن که ما برکت کنم. فلان دارم میچینم دیگه. ما باید این بکنیم که حرکت کنیم به طرف مشروعیت نظام خود، از خواستهایی که ما از جامعه جهانی داریم به شکل قانونی او را پیشنهاد بکنیم، از رای به حساب امو مرجعای اصولی خود با اونا مراجعه بکنیم و این پرابلم های خود را حل بکنیم. من نمی بینم هیچ پرابلم هایی را که ما نتانیم حل بکنیم.
امروز تماما فضا مساعد است. امید است که دست به کار شویم و این فضایی که ایجاد شده از استفاده درست بکنیم و بریم به طرف یک حاکمیتی که هم تعامل داشته باشیم با کشورهای منطقه و هم در داخل کشور خود مشروعیت داشته باشیم. در حضرت مننه دکتر صاحب سمیع الله پویاصب و قاضی محمد حسن حقیار صاحب لدوار منوانو سخه مننه چه باس که مو گردون وکرلو. در نوریدون کلو تاسو هم مننه باس بر همدیز پای ترسو تر بیا خیچاره.